مارا نور دی نمنم زما د خیسته وطن واقدار نور دی نمنم جمعنا تا خو زما د غره لسکون لالونه تخته تا خو زما د غره لسکون لالونه تخته د اسلام آباد غلچکیا خارا نور دی نمنم تا با ترسو دا پختونخوا پسینه توری مرنی تب تر سو د پختونخوا پسینه توری مړنی ل انسانیت ته بیزار نور دې نه منم زما په غوخو په 50 کال کې مړ نشولې زما په غوخو په 50 کال کې مړ نشولې اے د زرګونو کالو نار نور دې نه منم زما په غوخو په 50 کال کې مړ نشولې زما په غوخو په 50 کال کې مړ نشولې اے د زرګونو کالو نارا نور دې نه منم.